बिस्मिल्लाह रहमान रहीम रज़ु डिस्क्रीट मैथमेटिक्स की द्रेम लेक्चर शुरू कर चाहत सीट्स पर नाम सारा दे मंग दे लेक्चर के सीट्स और पेज नो यदि तर संग सीट चीज पर डिस्क्रीट मैथमेटिक्स की या कंप्यूटर साइंस करोल की पाग बंद व हम पोशु उन पर कंटेंट के मंग उतार सीट्स लरू सीट से तरल की इक्वालिटी से शेद है सबसेट शेद है प्रॉपर सबसेट पर दे रंग पावर सेट दे कार्टेशियन प्रोडक्ट सीट ऑपरेशन सी और बल आगा कंप्यूटर रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट मतलब सेट नंबर का होता है कंप्यूटर पे कम शक्ल से रख कर रखो नराजू द बेसिक्स डिस्क्रीट स्ट्रक्चर तमंग होता है पर डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के वाले चे लहाग ऑब्जेक्टों से खबर है कि लहाग स्ट्रक्चर या जोड़ों से खबर है कि चे आगा डिस्क्रीट मतलब जुदा जुदा बेल बेल आदा दिवे न चे कंटिन्यूस उसी नदरत हम डिस्क्रीट स्ट्रक्चर सीधे मंग अवतास्ता डिस्क्रीट ऑब्जेक्ट मुताले कवि डिस्क्रीट ऑब्जेक्ट मुताले कवि न डिस्क्रीट ऑब्जेक्ट याने हगशान ऑब्जेक्ट का हगशान तवल की डिस्क्रीट ऑब्जेक्ट का हगशान तवल की कि डिस्क्रीट उसे जुदा जुदा उसे बेल बेल उसे नो मंग अवतास मुख्तलिफ जोड़ख्तु न लरु छे डिस्क्रीट स्ट्रक्चर दे आगे पोस्ता वो यो लागन हम सिट दे نسید د ابجکتونه یو مجموعه ده سیر ستویل که اگه د ابجکتونه یو مجموعه ابجکتس یعنی شیان مختلف شیان د مختلف شیان یو مجموعه ته سویل که اگه سیر دویل که اگه سیر د ابجکتونه یو مجموعه ده نمنگ او تاسو نور مثالونه هم د دیسکریت سترکچر لارو چی کولیشو دی سیتونو پا واسطه جوڑ که مطلب دی سیتونو پا مراسطه کولیشو چی نور دیسکریت سترکچر سام جوڑ که لکه کمبینیشن دی ریلیشن آدی که دی گرافون نداشیان دی چی روی صدرسونو که بیادا هم یا پا یاو لولو نور ازو لمره سیت ده سیت ستویل که گی سیت چی ده یاو ان آردر یا هم غیر منظم غیر منظم مجموعه د ابجکتونو ده یا د شیانو یو غیر منظم مجموعه ته سیټ ویل کیږي یعنی مطلب دا منظم نه اوسي غیر منظم ډیر ابجکتونو سره یو ځای کې ډیسکریټ ابجکتونو سره یو ځای کې د سوال کیږي سیټ ویل کیږي نو کله کله موږ او تاسو د ابجکتونو ته ایلیمنټس هم ویلای شو عناصر هم ویلای شو یا هم د سیټس ممبرس یعنی د سیټ هغه غړي یا هم عناصر نو دا د کینټرس نیو په نامه سره یو عالم د هغه ډیفینیشن په همدې شکل سره دی لاندې مثالونه ورکړی دي پرزن په انګلیش کې چې موږ غالب لرو په هغې کې موږ او تاسو یو سیټ لرو اوس که سیټ په وی سره ښی په ای سره ښی په هر یو حرف سره ښی هغه مشکل نشته د هغه تا په هم پورې اړه لري خو موږ په وی سره یو سیټ ښیو بیا مساوي بیا سیټ کوم عناصر چې دي هغه په قوسونو کې پلس د لیست په طریقه سره په همدې شکل سره لیکو نو اے ای آی یو یو آی او یو دا د انګلیش الفبا تورو الفا واویل حروف دي نو موږ دای د سیټ یو مثال بل سیټ مثال لاندې ورکړی دی چې پرزن لومړني یا ابتدایي اعداد یا پرایم نمبرس چې دي هغه یو سیټ راته ولیکه چې لومړني کوم اوه اعداد دي فرضاً دوه درې پنځه اووه یولس دیارلس اوولس یې ورکړی دي چې دا پنځه لومړني یا ابتدایي اعداد دي د یو سیټ دا دی اوس د سیټ ښودل ښیو یا د سیټ نمایش ښیو موږ او تاسو سیټ په کومو شکلونو سره ښیو په کومو شکلونو سره موږ یو سیټ کتلی شو لومړی خو د لس په طریقه یا نومریټنګ په طریقه وو چې موږ او تاسو هغه پورته دوه مثالو کې تیر تیر سلایډ مثالو کې هم موږ او تاسو وکتو لاندې هم نور مثالونه راځي بله طریقه چې ده هغه ته د سیټ بیلډر نوټیشن ویل کیږي سیټ بیلډر نوټیشن په واسطه موږ او تاسو د هغه پراپرټي ښیو مطلب داسې اوس که دغه لاندې د دوم نمایش لاندې تاسو وګورئ ایکس داسې چې ولاړ زور لیکلی دی ایکس باید پراپرټي د پی وی پی که یو سیټ اوسي نو ایکس که دا هغه عنصر دی نو دا باید د هغه له خصوصیاتو لاندې وي مطلب کوم خصوصیات چې فی لري د فی سیټ لري ایکس چې د هغه عنصر دی باید دا خصوصیات په ځان کې ولري نو راځو اگزامپل مثالونو ته مثالونو کې ورکړی دی چې پر ځند پنځو سو او درې شپېتو تر منځ جفت عددونه ولیکه ایون انټیجرز ولیکه جفت صحیح عددونه ولیکه نو په لومړی انمریشن یا هم د لیسټن په طریقه کې ورکړی دی چې مساوي پنځوس دوه پنځوس څلور پنځوس شپږ پنځوس اته پنځوس شپېته دوه شپېته دا له پنځوس څخه تر درې شپېتو پورې جفت عددونه دي جفت صحیح عددونه دي ایون انټیجرز دي نو دا د لیسټنګ یا انومریټنګ په طریقه موږ او تاسو سیټ وښوده دا یې ریپرزنټیشن د چې په واسطه د لیسټنګ په طریقه وو یا ښودله د سیټونو د لیسټنګ په طریقه وو بله طریقه چې موږ او تاسو ویل سیټ بیلډر نوټیشن چې هغې کې موږ او تاسو خصوصیت ښو نو دومه طریقه کې مثال کې چې ورکړی دی ای مساوي ایکس داسې چې
داسې چې x باید x به لوی یا مساوي وي له 50 سره x به لوی یا مساوي وي له 50 سره او x به کوچنی وي له 30 نه مطلب دلته 50 نه تر 30 پورې مونږ اعداد راوستي نو د دې تر منځ اعداد مونږ تاسو په همدې شکل سره لیکو دا یو خاصیت بل پراپرټي دا چې x ځان ایون انټیجر که x ته دې کراولې نو x به یو ایون انټیجر اوسي یو جفت عدد به اوسي خو صحیح عدد به اوسي نو مونږ او تاسو بیا دا سیټ په همدې شکل سره ښیي یعنی خاصیتونه که چېرته د هغه ښیي نو په دې شکل سره ښودل کیږي ځینې وخت کې داسې سیټونه هم موجود دي په نومریشن کې یا هم د لیسټرن په طریقه کې چې هغه ډېر اوږده وي مطلب که یو څوک درته وایي چې د یو نه تر سرو پورې اعداد راته یو لیست ولیکه یا هم یو نه تر زرو پورې یا هم یو نه تر یو لکو پورې د اعداد یو سیټ راته ولیکه نو ته دومره سرګردانۍ ته ضرورت نشته چې ته راشي یو په یو ولیکه ځکه مونږ او تاسو دلته هدف دا دی چې سیټ باندې باید پوه اوسي پوهېدل دلته مهم دي نو ځکه دلته دوی وایي که چېرته مونږ او تاسو یو سیټ ښیو بیا نو هغه انومریشن په طریقه کې داسې ښیي چې 1 2 3 لومړنۍ دوه درې عناصر لیکو بیا هغې نه وروسته ټکې الیپسز لیکو صحیح نقطه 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 لیکو بیا وروسته کوم وروستنی حدیث چې دا آخره کې هغه ورته لیکو نو دا په دې باندې مونږ پوهېږو چې دا د یو نه تر سرو پورې د اعداد یو سیټ دی چې لاندې یو مثال ورکړی دی نو مونږ او تاسو کولی شو که چېرته عناصر ډېر وي او مرتب وي هغه سیټ نو هغه کولی شو د ټکې په واسطه لومړی درې عناصر ولیکو د ټکې په واسطه ادامه ورکړو او وروستنی عنصر یې ورسره ولیکو نو مونږ ته دا کافي ده چې په دې باندې پوه شو چې دا مطلب دغه سیټ یې مونږ هدف دی راځو په ډیسکریټ میتمیټکس کې ځینې مهم سیټونه وایي لومړی کوم سیټ چې ورکړی هغه نیچرل نمبر دی طبیعي اعداد یو سیټ طبیعي اعداد له صفر څخه شروع او تر لای تنهایی پورې له صفر څخه شروع تر مثبت لای تنهایی پورې کوم اعداد چې دی هغه هغې ته طبیعي اعداد ویل کیږي یا نیچرل نمبر ویل کیږي یا مونږ تاسو چې په حساباتو کې ګټه ترې اخلو دا نیچرل یا طبیعي اعداد دی نو ان مساوي 0 1 2 3 بیٹک اٹک اٹک مطلب تر لای تنهایی پورې لای تنهایی مونږ او تاسو معلوم نه دی یعنی ډېر زیات عددونه نو ځکه دلته ورکړی چې دا یو نیچرل اعداد یو سیټ دی بل انټیجرز دي صحیح اعداد سیټ مطلب مکمل اعداد سیټ نو مکمل اعداد سیټ مونږ او تاسو په زیر سره ښیي انټیجر په زیر سره ښیي نو زیر مساوي کیږي له منفي لای تنهایی څخه شروع دا لومړی کې چې درې نقطې ورکړي دي دا مطلب دا دی چې له منفي لای تنهایی څخه شروع بیا منفي دوه منفي یو صفر یو دوه بیا تر مثبت لای تنهایی پورې یعنی منفي لای تنهایی څخه تر مثبت لای تنهایی پورې کامل یا پوره عددونه یا صحیح عددونه ته څه ویل کیږي انټیجر ویل کیږي دې سیټ ته انټیجرز ویل کیږي بل یو سیټ چې مونږ او تاسو لرو هغه مثبت انټیجر دی مطلب مثبت پازیټیو انټیجرز چې مونږ او تاسو لرو یا مثبت جفت مثبت صحیح عددونه یا کامل عددونه یا پوره عددونه نو دلته بیا ورکړی زیټ پلس مطلب مثبت انټیجرز نو ورکړی دی بیا 1 2 3 او تر لای تنهایی مطلب له یو څخه شروع تر لای تنهایی پورې اعداد بیا په پازیټیو انټیجرز کې راځي بل بیا ریشنلز نمبر یا کسری عددونه یا هم کم چې مونږ او تاسو ورته هغه اعداد ویل منطقي اعداد وایو یا هم کسری اعداد چې ورته وایي نو کیو یو مثال یې ورکړی دی پی تقسیم کیو مطلب کسری اعداد پی پی په صورت کیو کیو په مخرج کې پی پر کیو دا سه چې پی باید شامل په زیټ کې زیټ چې کوم عددو انټیجر سو صحیح عددو کامل عددونو او بل لا چې کیو باید هم شامل په زیټ کې مطلب صورت او مخرج دواړه باید په انټیجرز کې شامل په کامل عددو کې شامل پوره عددو کې شامل وي او بل یو شرط بیا چې ورکړی دی کیو به نه وي مساوي له زیرو سره مطلب په مخرج کې چې مونږ او تاسو بیا کیو لیکو نو هغه باید صفر سره نه وي ځکه چې هر عدد مخرج د هر یو کسر مخرج چې صفر وي هغه لای تنهایی ته ځي نو په دې خاطر یې دلته ویلی دی چې دغه ریشنل یا کسری اعدادو کې راځي بل بیا ریال نمبر یا حقیقي اعداد مونږ او تاسو په آر سره ښیي چې دې کې هم مختلف اعداد راتللی شي راځو ایکوالټي یا مساوات ته دوه سیټونه هغه وخت کې سره مساوي یا ایکوال دي یا هم برابر دي چې دا باید سیم الیمنټس ولري یو شی عناصر باید ولري یو شی عناصر باید ولري اوس اگزامپلس کې ورکړی لاندې 1 2 3 په صحیح شکل سره یې لیکلی صحیح په مرتب شکل سره یې لیکلی بل بیا مساوي کړی 3 1 2
مطلب هم دغه عناصر دي سیم المنت دي یا سیم عناصر دي یو شی عناصر دي خالد عمره کړی ځینې ورته تغیر کړی دی بلې بیا مساوي کړی دی له 1 to 1 3 2 سره 1 to 1 3 2 سره اوس که دلته هم تاسو وګورئ بل عنصر نه دی راغلی همدغه عناصر دي تکرار شوي دي صحیح دغه عناصر دي تکرار شوي دي نو دلته موږ او تاسو ته غیر مرتب والی او تکرارتوب کوم اهمیت نه لري موږ کولی شو چې تکراری والی هم له منځه یوسو او غیر مرتب یا چې بې نظمه وي هغه هم له منځه یوسو نو موږ او تاسو صرف او صرف د عناصر یو شیوالي ته ګورو چې دلته عناصر یو دی شمېر ته نه ګورو صرف د عناصر یو شیوالي ته چې موږ کته نو موږ او تاسو وایو چې دا ایکوالټي ده دا برابر والی دی ته مساوي سیټونه ویل کېږي نو دلته هم نوټ کې ویلی چې ډوپلیکیټ مطلب تکراری موږ او تاسو کولی شو چې نوی سیټ ته نه دي اضافه شوي کوم شیان مطلب دا کولی شو چې له منځه یوسو هماغه عادتونه دي خو بیا تکرار شوي دي نو کولی شو چې دا له منځه یوسو په همدې شکل سره دا هغه هم ښودلی دی چې پر ځان که غیر مرتب هم ولیکل شي نو مشکل نشته دی صحیح ده هماغه عناصر دي خو لیکلي دي اوس لاندې یو مثال ورکړی دی چې 1 2 3 4 او بیا 1 2 4 وای ایکول مساوی دي بیا ویلی نو ولې نو ځکه چې دلته موږ او تاسو ته د عناصر شمیر نه دی مهم د عناصر یو شیوالی مهم دی سیم عناصر باید ولري نه دا چې شمیر سره مساوي وي نو سیم عناصر دا چیرته دي 1 2 3 4 دی دلته 1 2 2 4 دی درې پکې نشته د دوم سیټ کې نو په دې خاطر دلته چې دی دا ایکوالټي نه دی باید سیم عناصر ولري راځو سپیشل سیټ ته ځینې خاص سیټونه هم موږ او تاسو لرو لکه دلته یونیورسل سیټ ورکړی دی امپټي سیټ یونیورسل سیټ چې دا په یو سره موږ او تاسو ښیو او دا چې دا سیټ د ټولو ابجکټونو دا چې کوم کې دی خاصیت ورکړی یا پرزن یو هغه ورکړی پرزن موږ او تاسو ورکو چې د ټولو حیوانات یو سیټ نو دغه سیټ ته بیا چې ویل کې یونیورسل سیټ ویل کې اوس کې دی سیټ لاندې چې دا پړانګان راځي زمریان راځي یا هم حسین راضی مختلف شیان راضی نو دا ټول بیا یونیورسل سیټ لاندې دي نو دې ته بیا موږ او تاسو عناصر ویل کېږي مطلب ډېر ابجکټونه وي دي هغه یو عمومي سیټ ته ویل کېږي یونیورسل سیټ ویل کېږي بل بیا موږ او تاسو خالی سیټ لرو په خالی سیټ کې هم وجود نه لري چې هغه ته امپټي سیټ ویل کېږي چې د دې علامې په واسطه یا هم د دې علامې په واسطه یا هم قوسونه لري کوئی قوسونه په داخل کې چې منور کو نو دغه دوه علامو په واسطه خالی سیټ خودل کېږي راځو سب سیټ ته وایو فرعي سیټ اوس دلته ویل دی وایي که چېرته د ای یو سیټ ته موږ او تاسو سب سیټ یا فرعي سیټ هغه وخت کې ویلی شو کله چې د بی سیټ په بی سیټ هر یو کله چې د بی سیټ کې هر یو عنصر د دې په ای سیټ کې موجود وي مطلب که چېرته موږ یو عمومي سیټ د بی سیټ ولرو نو د بی نو په بی کې ای سیټ هغه سیټ ته ویلی شو چې د ای هر عنصر باید په بی کې هم شامل وي مطلب دا دی چې هغه د بی سیټ یو غړی هم باید واوسي نو موږ او تاسو چې بیا ښیو دلته د دې علامې په واسطه پر ځن پروت یو لاندې یو علامې ورکړی دی چې دې په واسطه موږ او تاسو ښیو چې ای فرعي سیټ یا سب سیټ د بی سیټ دی او خودل کېږي لکه ای از سب سیټ آف بی نو اوس لاندې که شکل کې تاسو وګورئ ډېر ښه په دې باندې پوهېږي اوس بی کې عناصر ورکړي دي پر ځن شپږ عناصر ورکړي دي اوس بیا دې منځ کې یو بل سیټ جوړ کړی دی چې دې کې درې عناصر ورکړي دي نو د بی سیټ په داخل کې بیا یو بل سیټ رامنځته شوی دی چې هغې ته موږ او تاسو فرعي سیټ ویلی شو نو ای ته د بی فرعي سیټ ویلی شو ځکه دا د دې یوه برخه ده دا د دې یوه برخه ده فرعي سیټ یا سب سیټ ویل کېږي بل موږ او تاسو کولای شو چې ای سیټ د بی چې دا سب سیټ دی نو په دې شکل سره هم وښیو مطلب هغه کوم د یونیورسل طریقه چې موږ او تاسو په لاجک کې ویلی نو په لاجک کې هم پریډیکل لاجک کې موږ او تاسو داسې ښیو اوس ګورئ دلته خو یې امپلیکیشن کارولی دی نو بیا موږ او تاسو وایو فار آل ایکس فار آل ایکس اف ایکس ایگزیسټ ان ای که چېرته وایي اف ایگزیسټ ان ای یا ایکس موجود دی په ای کې نو دین بیا دې لپاره امپلیکیشن لپاره بیا وروسته په کنکلوژن کې موږ تاسو دین وروسته چیک کرو دین کرو دین ایکس از آلسو ایگزیسټ ان بی وای که چیرته ایکس یو عنصر اوسي د ټولو عناصرو لپاره که چیرته ایکس ګډون لري په کې نو ایکس به هم ګډون لري په بی کې نو موږ او تاسو سب سیټ په دې شکل سره هم خودلی شو یا فرعي سیټ په دې شکل سره هم خودلی شو
نو فرعي سیټ څه ته ویل کیږي، که چېرته د ای سیټ یو سبسیټ یا هم فرعي سیټ د بی اوسي، نو د نو دا باید هر یو عنصر باید د ای سیټ په بی کې هم شامل وي، یا هر یو عنصر د ای سیټ د بی سیټ یو عنصر هم دی، نو دې ته فرعي سیټ ویل کیږي. بل بیا د فرعي سیټ خاصیتونو کې مونږ او تاسو وایو، که چېرته هر یو سیټ کې یو عنصر اوسي، مطلب ایس ورکړ ایس ګډ ایس فرعي سیټ د ایس دی، مطلب هر یو سیټ بیا بیرته د خپل ځان یو سب سیټ هم دی، یا که هر یو سیټ مونږ او تاسو رااخلو نو هغه باید د بل یو سیټ یو فرعي سیټ هم اوسي. نو راځو دې باندې دومره هغه نه کو، دلته پروف هم ورکړی دی چې پر ځان په دې طریقه مونږ او تاسو کولای شو چې دا ثبوت کړو چې څنګه یو سیټ د خپل ځان یو فرعي سیټ ګرځي. نو بیرته هماغه مثال ورکړی دی چې مونږ او تاسو مخکې مثال کې وویلې، راځو پراپر سب سیټ وایو. مشهور یا هم کم پراپر سب سیټ، یا مشهور فرعي سیټ یا هم پراپر سب سیټ چې مونږ او تاسو وایو، نو دا هغه وخت کې پراپر سب سیټ، که چېرته مونږ او تاسو د اے یو سیټ ولرو نو دې ته پراپر سب سیټ یا مشهور سیټ د بی هغه وخت کې ویل کیږي چې اے باید اے به فرعي سیټ د بی اوسي او اے به مساوي نه وي له بی سره. یعنی دلته مساوی والی شرط ورکړی چې باید مساوی توب ونه لري، فرعي اوسي خو مساوی توب ونه لري. که چېرته مساوي توب ولري بیا دې ته پراپر سب سیټ ونه وایو نشو ویلی. نو مونږ او تاسو وایو چې نو مونږ بیا وایو چې اے سیټ د بی سیټ یو پراپر سیټ دی، او ښیو هم په دې سره چې دا پروت اے ورکړی، لاندې ترې یو علامه نه ده ورکړی، لاندې چې علامه ورکړي هغې ته بیا سب سیټ ویل کیږي، خو دې ته بیا پراپر سب سیټ ویل کیږي. اوس دلته ایک شکل کې تاسو وګورئ، شکل کې بی یو لوی هغه ورکړی دی، یو سیټ ورکړی، یو عمومي سیټ دی، په دې سیټ په داخل کې بیا اے یو سیټ دی. نو اے د بی پرای سیټ دی کنه، خو داسې نه ده چې اے عناصر له بی سره یو ډول دی، نو دې ته بیا مونږ او تاسو چې یو ډول نه وي دې ته بیا پراپر سب سیټ ویلی شو. اوس لاندې اگزامپلس کې مثال ورکړی دی چې پر ځن اے مساوی 1 2 3، بی مساوی 1 2 3 4 5، صحیح پنځه عناصر ورکړی دی. نو اے سیټ خو عناصر خو په بی کې شامل دي، نو اے سیټ ته مونږ او تاسو د بی سیټ بیا څه ویلی شو، فرعي سیټ ویلی شو، خو دې ته بیا پراپر فرعي سیټ نشو ویلی یا پراپر سب سیټ نشو ویلی. والی ځکه چې عناصر شمېر عناصر یو شی والی نه لري، صحیح، دلته درې او پنځه نشته دي. نو ځکه مونږ او تاسو وایو چې دا یو پراپر سب سیټ دی، مشهور فرعي سیټ دی، صحیح. نو ځکه دلته وایي چې یس، هو ځکه چې عناصر یو شی والی دلته وجود نه لري، ایکوالیټي موجوده نه ده، صرف فرعي سیټ دی. بل راځو کارډینالیټی ته. مونږ او تاسو ځینې وخت کې داسې یو سیټ لرو چې هغه په یو شکل کې نسو، یا هم د هغه عناصرو که چېرته ډېر عناصر ولري هغه په یو علامې سره ښیو چې فرزن وایي دی که دغومره عناصر دي. نو کارډینالیټي څه ته ویل کیږي، که چېرته د ایس په نامه سره یو سیټ ولرو نو این هر یو عنصر باید په ایس کې شامل اوسي، چېرته چې ایس باید نان نیگیټیو انټیجر، مطلب دا باید مثبت اعداد اوسي. نو ځکه مونږ او تاسو دې ته ایس ته یو محدود سیټ هم ویلی شو او فینټ سیټ هم ویلی شو. نو این باید د ایس کارډینالیټی، مطلب یو شرط خو دا ورکه چې مثبت عدد اوسي، بل باید دا محدود اوسي. نو مونږ او تاسو چې بیا ښیو نو ایس په دې شکل سره، که ایس کارډینالیټی سیټ وي نو په دې شکل سره ښیو، یا خوا هم ترې ولاړ زور، دې خوا هم ولاړ زور، یعنی په دې شکل سره مونږ او تاسو د یو سیټ کارډینالیټی ښودلی شو. اوس لاندې مثال ورکړی، وی په نامه سره یو سیټ لري 1 2 3 4 5، یا یو سیټ شو، که دې کارډینالیټی مونږ او تاسو ښیو نو کارډینالیټی مساوی له پنځو سره ول له پنځو سره، که دې اعدادو دې اعداد یو خو مثبت دي، بل چې دا شمېر محدود دی، له یو څخه تر پنځو پورې ورکړي محدود شمېر دی، نو ځکه دلته ورکړي چې پنځه عناصر یا الیمنټس دا لري. کارډینالیټی څو شوه؟ پنځه شوه. بل یو بل سیټ ورکړی دی چې پرزن اے یو سیټ دی، اے یو سیټ ورکړی دی له یو نه تر 1 2 3 4 بیا تر شلو پورې، یعنی ته یو نه تر شلو پورې عناصر لري، خو شمېر خو محدود شو، معلوم شو کنه، ځکه تر یو نه تر شلو پورې اعداد ښودلی دی. نو دې کارډینالیټي مساوي ده له شلو سره، او بل دا اعداد چې دي مثبت دي، نو کارډینالیټي صحیح ده. بل مونږ او تاسو انفینټ سیټ لرو، نامحدود سیټ لرو. نامحدود سیټ ته بیا څه ویل کیږي؟ انفینټ سیټ ویل کیږي، مطلب چې محدود نه وي. اوس لاندې یو مثال ورکړی،
لاندې یو مثال ورکړی فرزن طبیعت عدد یو سیټ اوس ګورې که دلته وګورې مساوي 1 2 3 بیا ټکې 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 مطلب تر لایې ته نه پورې اوس دې شمېر خو محدود نه دی نو ځکه دې ته موږ او تاسو انفینټ سیټ وایي مطلب چې دا شمېر یې محدود نه دی نامحدود شمېر چې ولري په همدې شکل سره د ریالس نمبرس د حقیقي عدد یو سیټ هم موږ او تاسو انفینټ سیټ بوللی شو بل بیا پاور سیټ دی یا طاقت سیټ چې موږ او تاسو ورته ویلی شو اوس که چیرته یو سیټ د ایس را کړی نو پاور سیټ یا طاقت سیټ د ایس ته هغه وخت کې پاور سیټ ویل کیږي کله چې ټول سیټونه باید د ایس فرعي سیټونه مطلب که چیرته یو سیټ موږ او تاسو ولرو د هغه ټولو فرعي سیټونو ته بیا څه ویل کیږي پاور سیټ ویل کیږي یا طاقت سیټ ورته ویل کیږي او عموما په څه سره ښودل کیږي پی ایس سره د پی ایس په شکل سره ښودل کیږي اوس لاندې یو مثال ورکړی دی که چیرته موږ تاسو یو خالی سیټ ولرو نو د خالی سیټ پاور سیټ څه دی وټ از د پاور سیټ آف خالی سیټ یا هم امپټي سیټ نو پی خالی سیټ ورکړی دی صرف یو خالی سیټ راتللی شي سیدا صرف یو فرعي سیټ راتللی شي ځکه بنه بل عنصر خو موجود نه دی نو ځکه موږ تاسو وایو چې دا یو فرعي سیټ لري نو د خالی سیټ فرعي سیټ یا طاقت سیټ څه دی پاور سیټ څه دی هماغه خالی سیټ دی یو خالی سیټ دی بل کارډینلټي هم دی ښودلی کارډینلټي څومره ده یا محدودیت څومره دی یا څومره شمېر سره سیټونه دلته موجود دي نو دلته کارډینلټي د خالی سیټ ښودلی دی چې پی خالی سیټ کارډینلټي پی خالی سیټ مساوي له څه سره له 1 سره ولې 1 سره ځکه یو فرعي سیټ دلته موجود دی اوس که چیرته موږ او تاسو د یو عنصر یو سیټو ولرو نو د پی طاقت سیټ مطلب طاقت سیټ یا پاور سیټ د 1 مساوي د لسو سره عام خالی سیټ سره هم 1 سره ولې خالی سیټ سره ځکه هر یو عنصر د ځان تر څنګ یو خالی سیټ هم لري نو ځکه موږ او تاسو دې ته وایو چې دا خالی سیټ هم لري او 1 هم لري نو دا یو پاور سیټ دی پاور سیټ کې بیا د 1 سو فرې سیټونه راتللی شي دوه یو خالی سیټ هم راتللی شي یو 1 هم راتللی شي بلکې د کارډینلټي ته وګورو د پی 1 کارډینلټي له سو سره مساوي ده د پی 1 کارډینلټي له دوه سره ولې ځکه چې دوه فرې سیټونه موجود دي اوس راځو پاور سیټ یا طاقت سیټ د پی 1 ته پی 1 خو مخکې هم موږ او تاسو ویل چې خالی سیټ 1 راتللی شي کارډینلټي یو 2 که چیرته وایي یو 2 فرض کړو یو سیټ ولرو چې یو 2 عناصر ولري نو یې د پاور سیټ بیا څو دی د پی 1 سیټ پاور سیټ یا هم طاقت سیټ څو دی نو یې د فرعي سیټونه د پی 1 2 مساوي دي یې د فرعي سیټونه راځو لیکو یا خو خالی سیټ فرعي سیټ شو بل چې د 1 فرعي سیټ شو بل 2 فرعي سیټ شو بل 1 2 فرعي سیټ شو یعنی دومره فرعي سیټونه دلته رامسته کېدلی شي نو موږ او تاسو د پی 1 2 کارډینلټي بیا وایو له سلور سره مساوي ده مطلب یې د کوم فرعي سیټونه چې موجود دي فرعي سیټونه له سو سره مساوي دي له سلور سره ځکه 1 2 دا یعنی تقریبا څو دي سلور دي اوس که 1 2 3 فرض کو نو اې دې بیا پاور سیټ یا سب سیټ د 1 2 3 سیټ له سو سره مساوي دي خالی سیټ 1 2 3 بیا 1 2 بیا 1 3 بیا 2 3 بیا 1 2 3 مطلب ډیر سیټونه دلته راغلل صحیح 1 2 3 سیټ پاور سیټ یا د دې طاقت سیټ چې دا ډیر سب سیټونه یا هم فرعي سیټونه له ځان سره لري صحیح نو ځکه بیا موږ او تاسو وایو چې د پی 1 2 3 کارډینل سیټ کارډینلټي مساوي دی له اتو سره یعنی مطلب اته سیټونه دلته وجود لري اته فرعي سیټونه موجود دي صحیح اوس که چیرته موږ او تاسو وایو چې اس یو سیټ او سی نو د هغه کارډینلټي مساوي دی له ان سره که چیرته د هغه کارډینلټي له ان سره مساوي کو نو بیا موږ او تاسو وایو چې د پی اس کارډینلټي مساوي دی 2/n 2/n اوس که دلته یو پرزن دلته تاسو فکر وکړئ 1 2 ورکړی ده 2 عناصر ورکړی ده نو 2 عناصر یا هم 2 عناصر کارډینلټي کوم غو تاسو ورکړو 2/n نو 2/2 راځي کنه 2/2 سو راځي سالور یعنی سالور پرې سیټونه لري او کارډینلټي هم سالور ده اوس که چیرته بیا دا درې فرض کو
نو بیا دو پتوان د درې چوار کو اته راځي وسې دې سو فرعي سیټونه لري اته فرعي سیټونه لري کنه او کارډینالټي هم سو ده اته ده که چیرته بیا د سلور عدد یو سیټ ولرو چې پرزن سلور هم شامل وسی نو دو پتوان د سلور بیا شپاړس سره مساوي ده بیا موږ تاسو وایو چې شپاړس فرعي سیټونه او کارډینالټي به هم باید شپاړس وسی نو دو پتوان د ان کو د هغه کارډینالټي موږ تاسو ته ښیي دا این ټپل به په راتلونکي درس کې وایو نو د نن ورځ درس همدې ځای و تر بیا مو په مخ